ګوره دا تورای چې مونږ کرو د ګټې د پاره کرو د غنمو د جوارو نه خې پریوځي ځکه چې هغه په شپږ میاشتو کې وشي او بیا هغه په یو دم باندې او دا داسې شی دی چې بس چې ورسېدی بیا زموږ د کور خرچې د مریستې د ښکته پورته د غم خاطه د دې پیسې کوي ولې چې مونږ چاته نه محتاج یو که نه او دا نور دغه چې دي دا جوار غنم چې دي داسې چې بس ښه شی دی خو هغه داسې ده چې شپږ میاشتې بعد یا درې میاشتې